السلام علیکم ګرانو کتونکو ستړي مسئ نن راځو د خیره سره یو څو مهم شارټ کټ کیز درښیم په MS Word کې موږ تاسو څنګه کولی شو چې هغه یوز کړو او په ډیر کم وخت سره ډیر کار کولی شو نو رابسو MS Word ته په MS Word کې به پیج اوپن کړو دلته ما درته لیکلي دي ګوره په ډیټیل سره د څو شارټ کټ کیز دي اول دوار راځو و Alt F3 تره و create an auto text entry څنګه موږ تاسو کولی شو چې یو auto text entry دلته سیو کړو مثال د خبرې زه اوس لیکم میرویس کمپیوټر اکیډمي دا ما نوشته کې دا زما بار بار په کار کېږي زه به راول ولاړ سم دا به سلیکټ کړم چې کوم وخت مې سلیکټ کړي بیا به د کنټرول Alt F3 بټن به پریس کړم د چش د Alt F3 بټن چې مې سیو کړ دا باکس به اوپن سي چې باکس اوپن سو ګوره زموږ تاسو دا لیکلي دي میرویس کمپیوټر اکیډمي سیسو پر جنرال باندې بس نور دغه نه غواړي صرف اوکې به وواس چې څنګه مې اوکې کوي دا به په آټو ټیکسټ کې سیو سي و چې کوم وخت مثال زه میرویس لیکم ته ګوره میرویس دلته ما ته ګوره پر دا لوړ نښان باندې ډایرکټ هلته راوي میرویس کمپیوټر اکیډمي وایي پریس انټر ټو انزرټ خالي ما د انټر بټن و دی به ډایرکټ تاته میرویس کمپیوټر اکیډمي لیکي ګوره چې څنګه زه میرویس ولیکم ډایرکټ یې ما ته دغه ولیکي نو دا و د create an auto text په باره کې بیان او د خیر سره راځو نن موږ تاسو دوم دغه دی په Ctrl+Shift+C سره کاپي فارمیټ اوس دا درته بیانوم په Ctrl+Shift+C سره نو رابسو د خیر سره دلته به یو خط دا مې لیکلی دی میرویس کمپیوټر اکیډمي دا اکیډمي لفظ مې راواخیستی دلته مې ډیزاین پر اپلای کی کلر می ورکی اور بولډ می کی اور دغه رقم ایټالیک می کی اور دغه رقم سایز سور غټ کی ګوره 14 می کی زه غواړم چې دغه سایز پر یو بل توري باندې هم په یو ډیر اسانه طریقه سره اپلای کړم نو څنګه کولی شم په Ctrl+Shift+C بټن سره څنګه Ctrl+Shift+C بټن چې مې وواله ګوره د دې کاپي موږ واستله چې پر کوم توري ودرېږي صرف په Ctrl+Shift+V بټن چې مې وواله پر هغه توري به هغه سایز هغه کوم فونټ چې تا اپلای کړی دی هغه به ډایرکټ پر اپلای شي اوس چې څنګه ګوره Ctrl+Shift+V موږ هغه توري ډایرکټ یا مثال دغه لیکم ټوټل دغه کله پر ګردو باندې زه غواړم چې اپلای کړم ګوره پر ګردو اپلای شوله نو دغه رقم اوس راځو موږ تاسو دریم شارټ کټ کیز دی په Ctrl+Space سره ریموو د ټیکسټ فارمیټ کم ټیکسټ فارمیټ چې موږ پر اپلای کړی دی په Ctrl+Space سره موږ کولی شو چې هغه فارمیټ ختم کړو دلته به موږ په Ctrl+V سره زه به دا څه دغه کمه ګوره ټوله مې سلیکټ کړله ګرد مثال په فونټ کلر دا زه غواړم چې اوس یې برته ریموو کړم نو څنګه کولی شم چې هغه ریموو کړم چې پر هغه توري ودرېدلی صرف د Ctrl+Space بټن وه ګوره Ctrl+Space بټن هغه فونټ چې نسته کېږي دی ډایرکټ خپل زاړه حالات باندې نارمل حالات باندې درېږي او دغه رقم راځو زه غواړم چې دغه کمپیوټر دغه لفظ څه غټ کړم نه د انکریز دپاره انکریز ډیکریز زه غواړم دا د کمپیوټر لفظ څه غټ سي سلیکشن به واخلي دغه رقم به راسي د کنټرول بټن به ونیسي په Ctrl+Shift اور دغه رقم انکریز بټن ګوره انکریز اور دغه رقم ډیکریز برته کومه یې ګوره دا د انکریز د ډیکریز د بټن استعمال شو ګوره دا موږ تاسو Ctrl+Shift+ increase the font size 1 point اور Ctrl+Shift less than ګوره دا gradient than less than decrease the font size 1 point نو راځو اوس د خیر سره د Shift+F3 بټن ته په Shift+F3 سره موږ تاسو څه کولی شو change the cause of letters اوس مثال د خبرې زه راځم دلته به دا به میټاو کو
ډیلیټ به کو دلته به زه یار هېڅوک پیراګراف به سرچ کړم پیراګراف مې سرچ کړي ګوره دا ډاکومنټس ما سلیکټ کړي دا اوله لیکه دا پیراګراف مې سلیکټ کړي څنګه چې زه په شفټ بټن ونیسم F3 پریس کړم ګوره دی په سنټنس په دغه کې راشي دا ډاکومنټ دا کوم خط چې موږ لیکلی دي ګوره په غټ الفابیټ سره راشي په شفټ F3 سره برته پریس کړه په کوچنی شي ګوره برته پریس کړه بیا سنټنس ماډل شي ګوره آفر لوور کیس آفر لوور کاز صحیح شو اور دغه رقم راځو د خیر سره مستاسو بل دې مستاسو د شفټ F3 بټن خو مې درته وویله د شفټ F10 بټن ډسپلی ا شارټ کټ مینیو دا د چیش دپاره دی دا د دې دپاره دی ګوره زه دلته راځم مستاسو بلې صفحې ته زه غواړم چې مثال چې کوم وخت پریس پر وکړم یا فونټ کټ کوم یا پیسټ کوم یا سیو اس کوم مثال نه دی هغه بوکس ماته کوم وخت خلاصیږي چې کوم وخت زه د شفټ F10 بټن پریس کوم ګوره زما صفر سیټ باندې دا دغه خلاصي ګوره کټ کاپي پیسټ پیراګراف ډیپینډ ترانسلیټ یا مثال هایپر لینک دا زه غواړم په شفټ F10 بټن سره دا ماته دا بوکس اوپن کیږي اور دغه رقم راځو د خیر سره په کنټرول F6 سره کنټرول F6 سره سویچ د نیکسټ ډاکومنټ اوس پر دا پیج زه ولاړ یم زه غواړم چې بل پیج ته ولاړ شم چې څنګه چې د کنټرول F6 بټن پریس کړه ګوره زموږ تاسو هغه پیج ته راځي زه برته غواړم چې شاته ولاړ شم کنټرول F6 بټن وګوره نیکسټ پیج ته په کنټرول F6 سره ډایرکټ تللی شي نو د خیر سره دغه رقم راځو د کنټرول بیک سپیس په باره باندې ډیلیټ ورډ ټو د لیفټ اف کورسر یعنی کوم ورډس ته غواړئ چې مثال مکمله دې ډیلیټ شي نو څنګه موږ تاسو کولی شو چې هغه مکمل ډیلیټ کړو نو راوسو په کنټرول F6 سره به زموږ بل پیج ته ولاړ شو چې ولاړو نو ګوره زه غواړم چې دا ډاکومنټس مکمله ډیلیټ شي نو په کنټرول په کنټرول سپیس بیک ګوره بیک سپیس په کنټرول بیک سپیس مې څنګه کلیک کړئ ګوره موږ ستاسو ډاکومنټ مکمله ډیلیټ یور ګوره مکمله لفظ میټاوي ډیلیټ یو توري نه مکمله لفظ میټاوي اور دغه رقم موږ ستاسو ډیلیټ کولی شو په کنټرول ډیل بټن سره هم لسم نمبر دی ګوره په کنټرول ډیل بټن چې څنګه ود د سر د خواصه کمی ګوره پروواید a powerful way to help you او که غواړئ چې دلته ودرېږئ هم دی ډیلیټ ګوره مثال د سر د خواصه زه غواړم چې دا ډیلیټ مکمله ګوره اور دغه رقم راځو د خیر سره زموږ ستاسې په کنټرول F6 سره به اول پیج اوپن کړو نو راځو د خیر سره په کنټرول بیک سپیس خو مې درته ووایي په کنټرول ډیلیټ سره د ورډ ټو رایټ اف د کورسر په کنټرول ډي سره موږ تاسو کولی شو چې د اوپن فونټ بوکس چې موږ تاسو کولی شو د فونټ بوکس موږ تاسو په کنټرول ډي سره اوپن کولی شو نو لاړو سابل پیج ته زه غواړم چې دلته یو فونټ پر د ورډز باندې اپلای کړم نو راوسو په کنټرول ډي سره به موږ تاسو ته هغه اوپن شي څنګه کنټرول ډي پریس کړه ګوره دلته موږ تاسو کولی شو چې ایټالیک بولډ هر څه ما دا ایریا سلیکټ کړه دا ورډزونه ما سلیکټ کړه ګوره زه به د لیږ ورډز سلیکټ کړم په کنټرول ډي بټن سره به ما ته فونټ اوپن شي زه به یې بولډ کړم اور انکریز به یې کړم 14 به یې کړم اور دغه رقم به کلر دلته پر اپلای کړم ګوره ریډ کلر مې پر اپلای کړي اور دغه رقم فونټ سایز اور دغه رقم دلته سټایلونه پر اپلای کولی شم نه اور اوکې به کړم ګوره زموږ ستاسو خط باندې ټوټل فونټس اپلای شو اور دغه رقم په F12 سره زه غواړم چې دا ډاکومنټ سیو کړم سیو از
یو سیو راځي یو سیو از راځي. په دا دوه کې باید چې موږ تاسې دا وپېژنو سیو از د چیز لپاره استعمالیږي او سیو د چیز لپاره استعمالیږي. سیو چې یو فایل تا اوپن کړی وي ته غواړې چې دا فایل سیو کې، نو د سیو بټن ته به ولاړ شې، هلته به سیو کې. او که چیرې ته غواړې چې د دې فایل یو ډپلیکیټ بله کاپي سیو کې، بیا به پر سیو از باندې کلیک کوئ. صحیح شو. د سیو از دپاره موږ ډایرکټ څنګه کولی شو؟ په F12 بټن سره. چې ګوره موږ تاسو راځو خپل پیج ته، دا دی په کنټرول په F12 سره ډایرکټ په F12 سره کنټرول بټن نه غواړي. ګوره په F12 سره ډایرکټ څنګه موږ تاسو د F12 بټن پریس کوو، ګوره ډایرکټ به دی موږ د سیو از راوړي. ګوره دا موږ تاسو پیل په سیو از کې سیو از په سټایل کې سیو کیږي. نو دا وګرانو کتونکو د نن د ورځې د شارټ کټ کیز په باره کې بیان خدای دې وکړي چې تاسو د خوښې وړ ګرځېدلی وي. که چیرې تاسې نوي یاست زما پر چینل باندې، زما چینل د سره سبسکرایب کړئ او لایک یې کړئ، کمنټ